د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د خبرنې ځنو لیدونکو السلام علیکم په دې لچې خوخ ولري د نورو لیدونکو یو شمیر لویدیزو رسپانو او رسنیو د افغان ملکی تلفاتو په اړه خصوصا پر افغان خاوره د امریکا د بمباریو په اړه په دې ورسیو کې بیا هم ډیر چلی کلی دي چې پکې راغلي په 2019 کال کې په افغانستان کې د امریکایي پوځ تر بل هر وخت ډیر بمبار او راکټونه ورولی دي. د امریکا د مرکزی قومندانۍ له قوله راغلي دي چې ګویا د دې هیواد الوتکو تر 2400 زیات بمونه او راکټونه د تیر کال پر مهال په افغانستان کې کارولی دي. دا هم ویل شوی دي چې له هر بل کال نه زیات په دې کال کې دا کار ترسره شوی ده. همداراز ورسپانې د افغانستان او د پاکستان لپاره د امریکا د پخوانی سرپرست استازی میلر له قبله ویلي دي چې امریکا پر طالبانو ځکه حملې زیاتې کړې دي چې په خبرو کې برلاسي وښیي. بیا په مقاله کې هم راغلی دي چې د ملګرو ملتونو د نوي راپور له قوله یې هم سره اخیستي دي او هلته یې ویلي دي چې ګویا د 2019 میلادي کال په لومړیو نهو میاشتو کې د وژل شویو ملکي نو نیمایی مسئول امریکایی ځواکونه دي. دا په داسې حال کې دی چې د همدې خبرونو پر اساس بیا ویل کېږي چې دا بمبارۍ په 2019 کال کې په داسې حال کې ډېرې شوې چې په 2019 کال کې د له طالبانو سره د صلح خبرو څلور ځله دوام موندلی، یعنی ځنډول شوي او بیا پیل شوي. دا او دې ته ورته نور مسایل به نن په خبره او نظر کې له خپل درانه میلمه کاغلي عبدالشکور دادرس صاحب سره بحث ولرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. دادرس صاحب سړی یو علت خو ایښودلی دی چې ګویا بریدونه ځکه ډېر شوي دي چې امریکا باید د صلح په خبرو کې برلاسي ترلاسه کړي. ستاسو په نظر همدغه یو علت ده که نه نور علتونه هم شته چې تر بل هر کال زیات په افغانستان کې د امریکا الوتکو بمبار کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جبران صاحب، تاسو ته هغه کسان چې زما خبرې اوري ټولو ته احترامات او سلامونه وړاندې کوم. جبران صاحب، استعمار څه ذاتي خصلتونه لري چې هغه د دوی په خصلت کې دی؟ که هغه ځینې لیرې کړو نو بیا استعمار خپل صفتونه د لاسه ورکوي، بل نوم باید پر کښې سوړ سي. په دې معنا چې جنګ او ځان غوښتنه او د ځان برتري د دوی یو خصلت. دوی باید نړۍ ټول انسانان د دوی په خدمت کې وي، دا د دوی خصلت دی. دوی باید دائم د جنگ د تجارت د لارې خپل ګټې تامین او نورې په لاس راوي. په دې معنا چې وسلې تولید کړي او بیا د وسلو بازار د خرڅولو ګرم وساتي، دا بل خصلت دی. د استعمار د خصلتو څخه د خپل ځان ګټې په هر قیمت چې وي، څه د انسانانو په وژلو، څه کورو په خرابولو، تر دې لا بتري هر نوع جنایات چې وسي د دوی د پاره اهداف تعین سوي دي. هغه ټاکل سوي اهدافو ته رسېدل دا یو تاکتیک دی. دا چې وژني، دا چې په احتیاط یعنی په موادو مخدرې اموخته کوي، دا چې د ملک اساس یعنی تعلیم خرابوي، دا چې د ملک ځوانان په مشکلاتو اخته کوي چې د یو طرفه بیکاري نسته، بیکاري ده، د بل طرفه ګوري چې دوی احتیاط په موادو مخدر ده، د بلې خوا مهاجرتونه دي. دا او بل فرهنګ، بد فرهنګ راوه، دا اصیل فرهنګ د یو ملک تبدیلیدل، دې ته فرهنګي انقلاب وایي. په دې معنا چې بل فرهنګ راوړل، بدترینه فرهنګ، لکه اوس چې دوی په دانونو سکالو کې کوشش وکړي. یعنی دا ټول عناصر چې سره یو ځای کو، معنا دا چې استعمار یوازې وژنه نه ده. استعمار په مختلفو ډولو سره انسانان وژني. په افغانستان کښې په نولسو کلونو کښې ما دایم ویلي چې 132 میلیارده ډالره دوی بیرته وړي دي، هم یې نغدي یوړي او هم یې په بدل کښې په افغانستان کې هر څه چې په وسه وه هغه یې وکړل. او په جهاني لحاظ یې یو تبلیغاتي کمپاین پر لارې واچاوه چې موږ په افغانستان کښې
سلو دو دیش میلیارد ډالر سرمایه گذاری کړی ده، یعنی مصرف مکړی. تاسو وګورئ چې د کابل کندهار سرک چې په خو جوړو کاملا خراب سو، د کندهار یارات سرک کاملا خراب سو، دا اوس د حیرتان مشتیل کابل ته نو سوراوړای، دا د نن سو کالو د دوی د دوی د سیاست محصول دی. موږ چې ولاړ سو د پولیسوخته لا دی وګور، عجبه ده، خ ځوانان مناستی په داسې حالت کې دي چې د هر چا زړه پر سوځي، ولې دا د دوی محصول دی. په کلو کلو د شاه محمود خان په وختو کې خلک پرا ولاړ سوله چې پاکستان د دغه نوم واخیستی، د ډیورنډ د کرښې محمد داود خان په وختو کې پرا ولاړ سوله، په دا نور وختو کې حتی د ډاکټر نجیب په وختو کې چې د مازی ملشه را تیر شول، داسې یوه ډبوله چې خپله او حتی زما د معلوماتو سره سم د پخواني ولسمشر په وخت کې هم دوی دا وړاندیز وکړي، هغه وړاندیز یې په نطفې کې ورته خفه کوي. دوی وتوانېدله چې اوس په افغانستان کې هغه ارمان ته چې د پاکستان حاکمانو د امریکا حاکمانو مشترک ستراتیژي تشکیلوله او په کلو کلو ارمان یې درلود، حتی امریکا چې افغانستان ته راتې پاکستان یې په دا خوشاله کا چې زه درځم دا کار درته کوم. یعنی د ډیورنډ پر فرضي کرښې وته وکم، اغزان تار به درته کش کوم، بلې دا یې هم وکړي. نو دا ټول چې سره یو ځای کو، دا د دوی خصلتونه او د ګټو د ساتلو لپاره تدابیر، تجاویز او تاکتیکونه دي چې آداب یې معلوم. یعنی که ظاهرا موږ وایو چې جګړې په برخه کې بیا لاسته راوړنې درلودلې دي او مخالفین یې ځپلي دي، مخالفین یې له وسلوال مقاومت څخه لاس په سر کړي دي، دا هر څه نه دي. نو قطعا اول خو دوی په لومړي وختو کې چې راغلل زندانونه یې ډک کړل، کوشش یې کوي چې په زندانو کښې ځوانان ونیسي بندیانې کې او ځوانانو باندې خپل اعمال د نفوذ وکړي. دا اعمال د نفوذ فرهنګي مسله ده، څه تر تاثیر لاندې راوي، څه وویرېږي، څه په فرهنګي لحاظ، څه تطمی کې، بالاخره په ټولنې کې فرهنګي انقلاب راوي. بندې خانې ډکې، دا وکړي، دا وکړي، دا وکړي. اوس یو د افغانستان ټوله جغرافیایي مسله ده، عسکر نه، افغان عسکر هم د دوی دپاره بې تفاوته دی، هغه بیخي تفکیک نسته. موږ تاسو په وارو وارو اورېدلی دي چې زموږ پر امنیتي پر دفاعي ارګانو باندې بمونه اورولي دي، او بیا په دې نامه چې تېروتنه وسوه پر خلکو باندې اورولي دي، په خیراتو په ودو، یعنی تجمع په وخت کې. کله چې تجمع په افغانستان کې سته، دوی وایي موږ تېروتنه وګوره، ته د یو عظیم قدرت یا دا بعض دوستان می اورم ډیر په دقت سره زبردواک هم ورته وایي، په خوشحالي ورته وایي، خو زما چې دا زبردواک یعنی ډیر قوت، یا هغسې هم نه ده، دوی قوت نه دی، فقط داسې قوت دی چې خود لیدل. په افغانستان کې نولس کاله کښې افغانانو د مقاومت په نتیجه کې دوی تر پښو ولوېدل، اوس دوی دې سره ته رسېدلي دي چې د یو معاملې پسې ګرځي، مونږ ته هغسې معامله چې د دوی په ګټه وي، کوشش کوي چې معامله راسي او د دوی په ګټه راسي. دا چې تر یو کال زیاته موده کېږي چې د طالبانو د تاریخ سره دوی اخته دي، فقط زه دې نتیجې ته رسېدلی یم چې امریکایان ودې ته ناست دي، څه فشار، څه تطمی، څه وعدې، څه هر څه چې وي، خو کوشش وکړي چې دوی معامله وکړي او خپل ګټې په افغانستان کې وساتي. دا چې د طالبانو تاریخ تر یو کال زیاته موده په سیاسي لحاظ، البته په نظامي لحاظ خو دا نولس کاله کېږي د افغانستان ولس اخته دی، اما په سیاسي لحاظ هم دوی مقاومت کړی تر یو کال زیاته موده، دا ډېره غټه خبره ده، ځکه استعمار خو خورا شاخونه لري، هر ځای نفوذ لري، امکانات لري، تاکتیکونه لري، یو تعداد نور انډیوالان لري چې هغه نیم ورسره ولاړ دي. دا ټول چې سره یو ځای کړو د دوی دپاره، دا چې موږ وژل کړی، دا چې طالبان وو، یا د دوی پروژې ډېرې پراخې دي، ولس وایي، عسکر وایي، خلک وایي، طالب وایي، پر هر چا باندې رحم نسته. وروسته بیا د پوښتنې، تاسو پوښتنه وکړئ چې په دا دومره وختو کې چې موږ اورو چې پلانه ځای ووژل، پلانه ځای مړه کړل، بیا خو موږ مسؤلیت ورته ورکړی، قضایي مسؤلیت. دا قضایي مسؤلیت خو په جان کې جبران صاحب څوک چاته نه ورکوي. نو موږ دوی ته ویلي چې راتګ دم خدای راوله، چې وژنې مهرباني وکړه، چې ځیم په مخه دې شه،
یعنی په ټول حالتو کې د خود مختار دی. یعنی تر دې حد پورې دا ویلی شو چې دوی ته مو د ملامتۍ له دوی نه مو د ملامتۍ کلمه اخیستی. حتی وخت چې محکمه نه وي او څاروال نه وي، پوښتنه سوال د جواب نه وي، نو بیا خو ملامت دوی نه دي. نو ملامت خو موږ یو، او په وارو وارو داسې سوي دي. عملیات دوی کړی ده، بمبار دوی کړی، وژنه دوی کړی ده. موږ د ارګ څخه ګورو چې یو خبرونه وسوه او وی ویل چې کوردینات غلط ورکول سی و، یعنی موږ کوردینات غلط ورکړل. موږ په خبرو عجبه ده، هم وجه دوی کوي ملامت زیم، هم محکمه کیږي دوی نه ملامت زیم، او هم یې زما ټول کارونه را خراب کړ ملامت زیم. دا خو هغه کسان دي چې دوی په د نونسو کالو کښې د پخوانه ځان سره درلوده، اوس یې تربیه کوي تر څو چې د هغو په واسطه په افغانستان کې آرامه سا وباسي. د درسه دوی ویلي دي د خپل د امریکایانو له قوله چې ګویا ځکه بریدونه زیات شوي دي چې په صلحه کې د طالبانو سره یو قوي موقف له ادرس نه ورسره وغږېږي. یعنی تاسو خبره چې ګویا فشار پرې راولي، خو که موږ بیا د ملګرو ملتونو د وروستي راپور ته ځیر شو نو دوی ویلي دي چې په هوایي بریدونو کې د 2019 کال په 9 میاشتو کې ډیری ملکي تلفات د امریکایي ځواکونو له لوري اوښتي دي او په ډیرې زیاتې په هوایي بریدونو کې. دا نو بیا پر طالب باندې فشار نه، دا پر ولس باندې د فشار مسله دلته مطرح کیږي. دلته خو بیا عام افغانان وژل شوي، طالب خو نه ده. که طالب رښتیا هم دومره ځپول شوی و نو بیا به په قطر کې له یو قوي موقف څخه خبرې نه وي کړې، او دلته به رښتیا هم په نظامي برخه کې دوی له یو ماتې سره مخ و. اوس خو طالب وایي چې نه، موږ په برلاس حالت کې یو، تقریبا 90% چې دوی ادعا کوي په خپله د امریکایانو او یا هم د غربي رسنیو له لوري ویل کیږي چې تر 80% خاوره د طالبانو په لاوا کې ده. نو بیا د دغو بریدونو نتیجه او پایله څه ده افغانانو ته؟ جبران صاحب، کله چې دوی ته افغانستان کښې را داخل شول، نو د لیلي د دښتې جنایات به د چا د یېره ونه وسي. دوی ورته ولاړ ول او ځوان افغانان په کانتینرو کې بارېدل. دوی ورته ولاړ ول او هغه ژوندي تر خاورو لاندې کېدل. دوی ورته ولاړ ول او هغو د اوبو پر ځای یو د بل خوله څټله په کانتینرو کښې. حاجنا د هغه ځای شروع شول او یو تعدادو ورته کتله او هیڅ یې هم نه ویل. دا د بشر د حقوقو سازمان نو څه سو؟ آیا د لیلي پر دښتې چې هغه ظلمونه روان وه، دا د بشر د حقوقو سازمان چیرې و؟ چا خو نوم هم وانخیستی. حتی دلته خو یو تعدادو هم خورا چکچکې کولې چې بلې و، دا خو د اختناق خلګه وه. دا ځواني تنکي ځوانان چیرې اختناق راوړی و؟ افغانان وه. د هغه ورځې چې شروع کړل جبه یې ماته کړل. په مسجد کې چې بیونی ول وجلې، په واده کې چې بیونی ول وجلې، چې تجمع بی ولیدل وجلې، تر دې سرحده پورې چې فکر یې وکړ چې جبه خو ختمه شوه. رښتیا هم چریکي جنګونه شروع شوه. دا د افغانستان ولس چې نولس کاله داسې مقاومت وکړ، داسې مقاومت یې وکړ چې اوس یې مقاومت پوخ ساتلی دی. طالب تاسو د افغان ولس برخه ګڼئ؟ هر څوک چې داسې نه ده. کله چې دا ستاسو ټلویزیون په افغانستان کښې عینیتونه خپروي، نو دا د استعمار پر ضد مبارزه ده. خو دا درسه دقیقا، دا خو بیا سالمه مبارزه ده. ولې د ټوپک مبارزه خو بیا د وینو د تویدو سبب کیږي، د افغان ژوند د اخیستو سبب کیږي. د مبارزې ټول شکلونه پر وخت و زمان قابل د بحث دي. څه قهري شکل یې دی او څه دغسې چې تا مهرباني وکړل چې د سولې شکل یې دی، یعنی خبرې دي و مظاهرې دي و اعتصاب دي و خپرونه ده و تبلیغات دي. دواړه شکلونه نه ردوم، هر یو په خپل ځای کې قابل د بحث دی. که ستا غږ چې دې پورته کړی دی دوی دې ته وهڅوله چې اوس پښې سپکوي، په دغه ډول چې یو تعداد افغانان په راپورته شوله، هغو هم دوی دې ته مجبوره کړل چې باید د افغانستان نه ولې قرباني په جنګ کې بېله شکست ده عسکر قرباني ورکړي. دا چې دوی په افغانستان کې راغله غوښتل چې دا نفاق راوي، یو پر عسکرو حکومت وویشي، بل پر ولسو تعلیم وویشي، بلې دا کار یې خو وکړي. اما اوس تاسو خو دا ژغونه اورئ چې ټوله وایي چې یا بسته نو نورو پر افغانو عسکر باندې مه تقسیموه، معنا ده ته وایي نور مو نو پر دې و پر هغه مه تقسیموه، بې له هغه کسان چې غږ نه پورته کوي چې ګټې یې په جنګ کې دي او خپل ګټې ساتي، یعنی ضرر یې په سوله کې دی، یا چوپ ناستی او یا په ډول د ډولو غواړي چې د دې کاروان مخته ریګ ور وپاشي. عرض مې دا دی چې و مقاومتونه سوي دي،
د طالب تر عنوان لاندې مقاومت سوی دی. مونږ ته په دې پوسه چې طالب نو که داخل غو سره موږ شینو دا ټوله خو اول د مسجد طالبان نه دي. تاسو په دې باور وکئ چې زه ډیرې پیژنم چې د افغانستان خلک دي. اته ته مدرسې کې سبق نه دی ویلی، په مدرسې مکتب نه دی ویلی، تنها دا تحریک و حرکت د طالبانو د خوا دی. اوس نو هر یو چې په دې سازمان کې ور داخل شول او یا حرکت یې وشوی، نو دوی ته د طالب تر عنوان لاندې مطالعه ور دي. یا دا ټوله د افغانستان ولس دی، دا ټوله د افغانستان خلک دي، تر هر عنوان لاندې چې د خارجیانو یا د استعمار ټول خارجیان نه سیم، که خارجیان دلته راسي، دغه امریکایان د باچا په وختو کښې په لشکرګاه کښې راغلي وه او هلته خلکو ډېر احترام ورته کاوه، ځکه توپک نه و ورسره. کله چې توپک یې راواخیستی، نو ما هغه ورځ وویل چې د توپک سره به دې خاورې ته نه راځي، توپک به هم در اخیستی وي او په ځغاسته به ځینې وځي، چې هغه سې وسوه. هر څوک چې افغانستان ته د توپک سره راغلی، توپک ځینې پاته دی، نو یا مړه دي یا مړه دي، یو هم نه دی تللی، او که تللی وي نو بیا توپاکه تښتېدلی دي، د توپاک سره ډېر کم وتلی. ډاکټر صاحب، جالبه مسله هم همدغه ده چې د جګړې درې واړو لورو ته شته کسان چې براعت ورکوي او د مقاومت نوم ورته ورکوي. دقیقا کله که طالب له لوري نه مقاومت شوی وي او د امریکا پر ادرس باندې شوی واوسي، یعنی امریکایي لوری وي، خو بیا ډیری افغانان به رښتیا هم ملبی کورته وایي چې دقیقا طالب ستا مقاومت د افغان پر وړاندې نه، تا مقاومت د اشغال پر وړاندې ده چې امریکا ده. همدغه ډول ځینې کسان چې امریکایي لاؤډ سپیکر ترې جوړ شوی ده، نو هغوی وایي چې د امریکا راتګ دلته د ډیموکراسۍ د پلي کېدو د ضمانت مسله دلته ده، او دا مقاومت د ازادۍ لپاره سکه ده او د افراطیت د لمنځه تللو لپاره سکه ده. خو موږ په 1300 کالو کې ولیده چې امریکایانو څومره طالبان وځپل، هغه طالبان چې ګویا د دوی په وړاندې طرحګر دي، ترهګر یې څومره له منځه یوړل، افغانستان یې څومره د ترهګرۍ له بدبختیو نه خلاص کړه، او څومره یې موږ ته ډیموکراسي راوستله، څومره یې موږ ته ښه حکومتولي راوستله، څومره یې له مخدره توکو سره مبارزه وکړه، او دا نور مسایل. برعکس له طالبانو څخه یې ډېر عام افغانانو ته مرګ ژوبله اړولې ده. برعکس د مخدره موادو د ورکوي په صورت کې ډیر زیات موارد رامنځته کړي دي. همدغه راز د ترهګرۍ له منځه وړلو نه برعکس ډیر ترهګر دلته پیدا کړي دي. د افغان حکومت له ادرس نه هم همدغه وایي چې یوازې او یوازې بریدونه که شوي، نو هلته که دوه طالبه وژل شوي دي، پکې 15 عام افغانان هم وژل شوي دي. زه دا وایم چې دغه جګړې ته ولې ځینې کسان د براعت لور تر حده پورې دوی ته لورو ته براعت ورکوي، دا علت څه ده؟ زما باور به عقیده دا ده، او د لیدنې ډول مې هم دا دی، د لیدنې ډول مې دا دی چې ټولې پېښې مسبب لري، علتونه لري. که امریکایان افغانستان ته تر هر عنوان لاندې اچوایي، زه اوس هم ورته وایم چې امریکایان او ناټو او هغه اروپا چې په افغانستان کې، تاسې وایاست چې موږ 132 میلیارده ډالره، که د 132 میلیارده ډالره په رښتیا هم په عقیدې په افغانستان کې مصرف کړي وای، هغه څه چې تا غوښتل بېله دی چې افغانان مړه سي په لاس راتله. اما ویل دي عادت و، د جنگو خرڅول دي عادت و، د سلاو خرڅول دي عادت و، په دې چې فابریکې دي هغه د سلاو تولیدونکي او انحصار سرمایه داران باید ګټې وکړي د دې ټولو سره، او دغه حالت د افغانانو رسېدل مهدف و. بیا د عادت تر څنګ اوس نو مسبب دی دی دا چې نور جنگونه راغلي، زه پوهېږم د ټولو خواوو څخه خطاوې شوي دي او جدي خطاوې شوي. دا د یو انسان وژل خو قتل مجاز نه دی. نو ته چې په خپل منځ کې جنګ لري، ما ولې وژنې؟ دا ټوله خطاوې دي او جدي خطاوې دي. دا خطاوې که عمدي دي که غیر عمدي دي، خو مسبب یې څوک دی؟ هغه څوک دی چې په افغانستان کې راغلی دی او د ټولو اصولو دا چې بعضې ورته وایي چې دی ولاړی د بن مجلس یې جوړ کړي، د بن په مجلس کښې امضای وسوې، یا د بن په مجلس کښې صرف یا ولس حق لري او یا د ولس استازی حق لري چې داسې شیان امضای کړي. هغه څوک چې بن ته ورغلي دي متوجه یې نه، په متفرق حالات کې وه. نو دوی چې دغه
دغه کاغذونه امضا کړی دی دوی او دوی ویلی دی چې تاسو راسی افغانستان ته. اول خو به د دوی نیت هم دغه سنو چې تاسو راسی نو لس کاله په افغانستان کې خرابي وکړي. دوی به غوښتل په خپل عقیده چې دلته راسی خو د دې ټولو سره سره چې زه استعمار پیژنم دوی هم پر اشتباه وه. او استعمار داسې نه دی چې د پښې ځای ورته ورکوي نو دا ځای ورته پرېږده او ته وځه. مننه کوم. بیا هم راګرځم انشاءالله. یو لنډه وخت پلرم درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم.